سلامونه ملګرو افغان پخلنځي ته خره غلاست نن درته د چیکن تندوري طریقه درخایو د دې لپاره لازم مواد دي پنځه عدد د چرک ادمونه تاسو کولی شئ د چرک نورې برخې هم استعمال کړئ یو دانه الو دوه دانې تازه اوږه ماسته مالګه وچه دنیا سور مرچک او کورکمند او د تندوري چکن خاص جوړه شوې مساله غوړي تر هر څه دمخه اوږه راخلو او په افغان کې میده کوو اوګه مېده شو یوه قاشوغه ماسته نیمه قاشوغه کورکمند یوه کاشوغه وچه دنیا یوه کاشوغه مالګه یوه کاشوغه غوړي دوه کاشوغې تندوري مساله دا هر څه په خپلو کې سره مکس کوو او بیا یې په غوښه اچوو ټوله غوښه ښه په صحیح طریقه په مساله کې ګډوو دوستانو د غوښې د مکس کولو ښه وخت د مثال په توګه که تاسو غواړئ دا د سبا ورځ په اخر کې د شپې باید خشته کوي او په یخچال کې وساتئ تر سبا الو هم تاسو کولی شئ زیات استعمال کوي موږ فقط دغه یو الو استعمال الو هم په مساله کې لرو تاسو کولی شئ زیاته لوګان وسره پاخه کوي دا هم ډیر خوندور راځي غوښه او لوګان مو په مساله کې ولړل
اوس یې په یخچال کې ږدو تر څو یو څه دمه وکړي. بعد له هغې نوره طریقه انشاءالله درښیو. سری تاسو کولی شئ داسې د یو پلاستیک په ذریعه یا د بل شي په ذریعه پټ کړئ او د څو ساعتو لپاره یې په یخچال کې هم داسې وساتئ تر څو د مصالې خوند د غوښې سره ښه مکس شي. وروسته د څو ساعتو خیشتولو به د المونیم دغه ټوټه چې په بازار کې ترلاسه کولی شئ په یو لوښ کې خور کئ، غوښه به پرې ځای په ځای کئ او په اوون یا تنور کې به یې اور کیږدئ. د 20 دقیقو لپاره یې په اوون کې په اوسط درجه کې پرېږدو انشاءالله چې پخیږي. ملګرو مزیدار تندوری چکن تیار شو. یوه یادونه باید وکړم چې موږ پکې مرچک استعمال نه کړ. که تاسو غواړئ چې تریخ وخورئ یوه کاشوغه، او که زیات تریخ غواړئ نو دو کاشوغه مرچک هم په هغه مصالې جوړولو وخت کې ورګډولی شئ. عادله خون کوي؟